نیکې هیلې وړاندې کوم تاسو ټولو محترمو لیدونکو او لیدونکو او خوږو زده کوونکو ته په دې هیله چې روغ صحت ولرئ. ډېره خوشحاله یم چې بیا هم 40 ګرد میز کې تاسو سره یم. مننه کوم د هغه ټولو بس مینوالو څخه چې ویډیوګانې په منظمه توګه تعقیبوي، درسونه ګوري زموږ د معلم یوټیوب چینل څخه او همداسې د فیسبوک پاڼې له لارې او خپل نیک نظریات او پوښتنې موږ سره شریکوي. ستاسو کومنټونه او نیک نظریات موږ هڅوي، موږ تشویقوي تر څو چې ښه ویډیوګانې تاسو ته جوړ کړو او ستاسو همکاري کوو. ګرانو زده کوونکو، لکه تېر ګرد میز غونډې تاسو ته موږ سوالونه جوړ کړي چمتو کړي چې تاسو ته سوالونه لیکل کېږي. تاسو هم کولی شئ د هغوی ځوابونه خپل کتابچه هم کولی شئ په کومنټ سیکشن کې ولیکئ تر څو چې موږ وګورو څومره شاګردان یا زده کوونکي زموږ برنامې ګوري او څومره درسونه زده کړي او ستاسو ملاتړ زموږ قوت دی. هغه دا سوال چې موږ چمتو کړي تاسو لپاره لومړنی سوال ده د ارشمیدس قانون څه و؟ تاسو د څو پوهانو قانونونه ویلي وو، نو تاسو دلته کولی شئ یوازې د ارشمیدس قانون ولیکئ. دویم سوال ته راځو. مقعر عدسیه څه ته وایي؟ موږ څنګه پوه شو چې یو عدسیه مقعر عدسیه ده؟ کوم ځانګړتیاوې لري؟ تاسو کولی شئ ولیکئ. دریم سوال ته راځو. د نور انکسار څه معنا لري؟ د نور انکسار څه معنا لري؟ څلورم پوښتنې ته راځو. کدر یا تیاره جسمونه کوم جسمونو ته ویل کیږي؟ څرنګه چې موږ د نور په درس کې ویلي وو چې موږ درې رقم لرو، یعنې هغه جسمونه چې د هغوی نه مثلا نور تیریږي یا نه تیریږي. تاسو کولی شئ د کدر یا تیاره جسمونو کې ولیکئ. پنځم پاراشوت څه ته وایي؟ تاسو کولی شئ یوازې د پاراشوت هماغه تعریف یې درته وکړم. شپږم سوال ته راځو. ماده د طبیعت په څو ډوله شتون لري؟ دا چې ماده په طبیعت کې په څو ډول موندل کېږي تاسو ولیکئ. اووم سوال. د اتموسفیر فشار اول ځل د چاق په واسطه اندازه شو. یوازې د هماغه کس چې اندازه کړی وو د هغه نوم درته ولیکئ. اتم سوال ته راځو. د فشار اندازه کولو وسایلو ته څه وایي؟ هغه وسایل چې د هغه په واسطه موږ فشار اندازه کوو، نو په مجموعه کې د هماغه وسیله نوم څه ده دلته ولیکئ. نهم سوال ته راځو. متقابلې قوې کوم
مخنیوي سوال ته راځو. دوراني حرکت کوم حرکت ته ویل کیږي؟ یو حرکت کوم ځانګړتیاوې ولري چې بیا موږ هماغه حرکت ته دوراني حرکت وایو؟ په ځواب کې دا دلیل ولیکئ. په پایله کې بیا هم مننه کوم د ټولو دوستانو څخه چې موږ سره دي او زموږ برنامې ګوري. ګرانو زده کوونکو تر بله ګرد میز او جلسې پورې تاسو لوی او بخښونکي خدای ته سپارم. حتما خپل سوالونه کتابچه کې ولیکئ او ځوابونه یې په کومنټ سیکشن کې موږ سره شریک کړئ تر څو چې موږ وګورو کوم سوالونه یا ځوابونه چې تاسو د سوالونو لپاره لیکلي صحیح ده یا که کوم مشکل دی انشاءالله په بله جلسه کې تاسو ته صحیح ځوابونه ویل کېږي. تر بله جلسې تاسو لوی او بخښونکي خدای ته سپارم. ښه وخت. الله مو